हेलो। हेलो, सलाम अलैकुम। वालेकुम सलाम। चल दे जुड़े से मुसलमान वाला बेखे शुक्र दे गा दा बल न पर सुकते दे मोसरे तुम दो मख्ता खबर वकरे मतलब जो है मतलब खुदा वाय एम कना है ओ जा लका उस वतन तरवानी मा यो मंजलस दी पोरा तो बुमा ते मंजलस वके कना वतन त दरजम ना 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 जो कोई जानो ना सुन लका सर मंजलस दूस पर ये खैदे वाले पर ये खैदे बड़े हो हाँ इधर जो फल मर्जी से बोला ना نڅنګ دې خپل مرزه خبره ده لکه لکه څومره پیسې بو غواړي چې زه لکه پیسې دار کما او مجلس وکړتا مجلس نه کوم له ته مې ورته نه زموږ مجلس ته او اوس ته په کوم ځای کې یې اسلام آباد کې اسلام آباد کې یې او یو زه لکه یې کوي خبره ده کنه ابل ایوانه پر تلیفون ته کړه او بیا لکه دې خپل دې میړه دې خوان په کې خبره ده ته وکړه کنه چې لکه او تا بل میرا څنګه کړای دی تا و تو چې نو دا خو لکه ما یغه سره زړه نه وکنه بس بل مو وکي نو دا تا خکور کړای دی کنه او بات کور دنه دی کړای خو دا خبره ده کم کنه چې هغه تو په خیبر کې هغه کینه نو سره وبسل خیبر ولا سره او پاغه نه لکه افغاني اندر بات خپاش وو ولی بس خدا خو خکار نه دی کنه دی پاکستانی دی نو پاکستانی انسان نه دی نه خو انسانان خو دي کنه خو لکه پښتانه خو دي کنه خو لکه مونږ ته چینل نه کته څه دونه بده غني دا چینل ولي ګوري او چینل خو ګارو خو لکه مونږ ته لکه پاکستاني سره وکنه لکه ډیر بعد ځنه نه ارته نه دا چل نه کنه سره دا چل لکه افغانان دا پاکستان ټول پرته دې پاکستان دې خو ولي سره پیږي نه نو بده خبره ده نه ها خبره ده خو لکه بس مونږ ته ځنه د سبا خبره شو ایت بعد خبره نه خیر هغه پښتانه ته دا بعد خبره کیږي چې دا یو پاکستانی مسلمان سره تصویر اخلم او دا ته بعد نه خبره چې امریکایان مو وطن نیولې ده هغه به کسان دې صحیح خبره کوي بالکل خپل خبره ده وکړه چې مرکان وطن نیولې دی دا خو صحیح خبره ده هغه بعد نه ځني په دې حال نه کوي او ما ته په تصویر باندې چې مسلمان یو پښتون تر میا کې پېښلې ده او ما ته قدر راکړې دې عزت راکړې په دې خبره کوي او دا خبره صحیح وکړه خیر او دا څه دوه کنه مجلسونه خلک واستنه کوي کنه بالکل نه کوي او یو پی درې لکر پیسې زدار کوم زه درځم څلور لکه ان بیا نه کوي نه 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 که څه خبره نه ده مګر شي مجلسونه پریشي دي نه کوم خو که مجلس کوي زه پنځه لکر پیسې در کوم بس مجلس نه نه اوسه چې شل لکم راکې زه مجلس نه او ملمانه دې او ملمانه زه ته خبر درسره واره